گران قطن کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مفتی عبدالغفار قادری ساسو پر خدمت کے نور اسلام پروگرام سر حاضر دے قدردار ہوں. جمعہ مبارک روز دین دے دکڑے دا پارا ساسو پر خدمت کی انہوں نے موضوع اوڑے دا چی قدردان انہوں منگا معاشرہ کی گورو چی وقت تر وقت مہنگائی سے واقعی گی بے روزگاری سے واقعی گی دغ وقت کے تم نوجوانان لس پکار دی زمون زوانان لس پکار دی چیگی دغ مہنگائی سرا اور بے روزگاری سرا مقابلہ ہو کی فل مشکلات حل کی منگ تو دین دغ وقت بارہ کے سے ہدایت راکی سے تعلیم ات راکی قدردان و پدے موضوع بات من خبر کو تاسو امنگ سر لائف کال باندھے رابطہ کوے زمون نمبر زمون شمیرا 0915584544 قدردان و واٹس اپ باندھے تاسو فل وائس میسیج فل ٹیکسٹ میسیج منگ سرا لے گلے شے قدردان و پروگرام کے منگ سرا نعت شریف خیستہ برخہ ہم وی نعت شریف وہم اورو نعت شریف دپا نن پروگرام تو تشریف روڑے دوں قدردان رور انجینئر اسرار احمد صاحب. اسرار احمد صاحب تو سنگو بخیر علی بھائیو قدردان و نعت شریف وہم اورو انجینئر صاحب نا اور ورسرا ورسا ساسو لائف کال وہم آخلو ساسو سوالات جوابات وہم کو موضوع باندھے وہم خبر کو قدردان و ساسو پروگرام دے ساسو شمولیہ ساسو شرکت پکی ضروری دے قدردان و مہنگائی روز طرز سے واقعی گی زمون پر معاشرہ کے مہنگائی دو وجنا ڈیر خلق مایوسی طرف روان دی ڈیر خلق دا سے الفاظ پر خپل خلا باندھ استعمالی چغد اللہ علیہ شان ہوں دا خفغان باعث جوڑی دی شی نو قدردان و دغ وقت کے منگ لس پکار دی نوجوانان لس پکار دی زوانان لس پکار دی قرآن و حدیث پرانا کے قدردان و پدے موضوع باندھ بخبر کو ٹول ناول خدا خبر یاد ساتے قدردان و چمنگ لخل کانسیپٹ خپل ذہنیت آغا برابر ال پکار دی بعض خلق محنت نہ کئی کوشش نہ کئی منڈ تڑ نہ وقی وہ دا تم ساتھی چھ مالا بر رب ذوالجلال رزق را کئی مات و تیارہ ملاوی گی یاد ساتے قرآن پاک کے رب ذوالجلال دا رزق وعدہ کرے دا اللہ اللہ شان ہوں رزاق تے اللہ کریم قرآن مجید کے ارشاد فرمائی وما من دابت فی الارض الا علی اللہ رزقها فضم کا باندھ دا سے زندہ سر نشتہ چھ داغ رزق پر رب ذوالجلال باندھ نوی مقصد دا چھ دا ہر زندہ سری رزق رب ذوالجلال داغ ذمہ آغست دا رب ذوالجلال داغ ذمہ واری آغست دا رب اغل رزق ورکون کے دے بول آیت کریمہ کے رب ذوالجلال فرمائے چھ ان اللہ هو الرزاق رب ذوالجلال رزق ورکون کے دے آقے کریم علیہ الصلوۃ والسلام مبارک مومن تھا مسلمان تھا دا خپل لاس باندھے دا گٹلو خپل لاس باندھے کسب کولو محنت کولو تربیت ورکڑے دے تلقین کرے دے تعلیم ورکڑے دے نن پروگرام دا پارا ہم منگا قدردان دا بخاری شریف میں حدیث پاک ٹاک لے دے آقے کریم علیہ الصلوۃ والسلام مبارک حدیث پاک کے ارشاد فرمائی منگ بتاؤ سے تعلیم راکئی پر اسکرین مان نے بتاؤ سے حدیث پاک کاری آقے کریم علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمائی چہ انسان ٹول نہ غور خوراک چکی ٹول نہ غور شدے سخری پائے کہ ٹول نہ غور شیز آغ دے چد پخ اللہ بند گٹھلی ہوئی قدردان بعض اوقات انسان تھا نہ مشران نہ پلار نکرو نہ مال دولت پاتی ہوئی بعض اوقات دا رو نہ و تصر مدد ملوشی مرغی یو بل سر مدد کی آغ ہم اغت خوراس کاک یو شیز و تلوشی ہو نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک منگ و تاثل تعلیم راکی خپل امت تا دے خبر سبق خی چہ ٹول نہ غور خوراک آغ دے چہ انسان پخل محنت باندھے اگٹی او بے آغا اخری نو قدردان واقعی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ورحم الدِ خبر سبق راکڑے شمنگ میں محنت کو یاد ساتے مہنگائے اور بے روزگار سرا ٹول نہ مضبوط مقابلہ اغب محنت سرا کی دیشی اللہ اللہ شانہ قرآن پاک کے یقیناً دا رزق ورکول و وعدہ کڑے دا رب ذوالجلال ذمہ واری آغاز سے دا ہو ورثرا ورثر رب ذوالجلال دا ہم فرمائی دی چتا سو فضم کا باندھ غرض اور زان پا رزق طلب کے سورہ جمعہ کے رب ذوالجلال ارشاد فرمائی وابتغوا من فضل اللہ فن تشرو فی الارض وابتغوا من فضل اللہ پزم کا باندھے خوارش غرض اور دا اللہ اللہ شانہ فضل رزق طلب کے رزق دا پارا کوشش ہو کے مقدردان و دا مہنگائی پر دور کے زمون کم رونا داغی تنخواہ داغی دا ضروریات اور داغی دا حاجات پورا کول کے اگا کامیاب نشی اگا قاصر دی دا سے تنخواہ در سے پغی بائیں داغی ضروریات نہ پورا کی گی مدغ شاند رون پکا دی قدردان سے مزید محنت شروع کی یو پارٹ ٹائم نوکری شروع کی پارٹ ٹائم کاروبار شروع کی یو اضافی محنت شروع کی اللہ اللہ شانو ہوں قرآن پاک کے وعدہ کرے دا چکل انسان کوشش کی نو آغت انسان تا داغے بدل ملاوی گی کم انسان ہم رب ذوالجلال دا فضل حصول دا پارا کوشش کی محنت کی اللہ اللہ شنو رزلٹ اغل اور کی رب ذوالجلال قرآن مجید کے ارشاد فرمائی الیس للانسان الا ما سعا انسان تا حق سے ملاوی گی سو دا پارا دے کوشش کی
زما هغه ځوانان رونه هغه نوجوانان چې بیروزګاره دي یا مهنګای د وژن هغه په تکلیف کې دي هغه ته دا خواست دی چې د رب ذوالجلال په دغه وعده باندې هغه عمل شروع کړي. رب ذوالجلال وعده کړی ده چې تاسو لپاره کوشش کې تاته باغه ملاویږي. قدردان موږ معاشره کې ګورو چې بعد خلک پر ناجایزه باندې په غلطه باندې د پیسې ګټلو ځان ته رزق حاصلولو ځان ته کسب حاصلولو کوشش کوي، هغه قدردانو غلا کوي، ملاوټ کوي، هغه غلط کارونه کوي، غلط طریقې باندې پیسې ګټي. چې کله معاشره کې یو غلط سړی غلطه طریقه باندې یو غلط کار کوي هغه کې کامیابی کی او ځان ته حرام پیسې ګټي، نو کوم انسان چې قدردانو حلال دپاره کوشش کوي، حلال ذریعہ لټي، حلال طریقہ باندې منډه تړي وخی، نو حلال صد رب ذوالجلال رحمت هم مرګري وي. کوم انسان د ښه طریقې باندې محنت کوي، ښه طریقې باندې کوشش کوي، نو هغه صد الله جل شانه خصوصي رحمت هم مرګري وي. حلال باندې رب ذوالجلال رضا کیږي، رب ذوالجلال خوشحالي کی. نو قدردانو زما دغه نوجوانانو ته ځوانانو ته خواست دی چې خپل ځان سستی لري کې که یو نوکری باندې کار نه کی قدردانو، نو خپل فارغ اوقات وکې چې کوم ټایمونه تاسو سره وزګار دي، قدردانو خوب لږ کم کې، آرام لږ کم وکې. دغه ځواني دغه نوجوانی دا د ګټلو وخت دی قدردانو، دې وخت کې منډه تړې وهل پکار دی، کوشش دا پکار دی چې دا خپل وخت صحیح استعمال وشي. چې کله انسان منډه تړ وخی، نو رب ذوالجلال وعده کړی ده چې الیس للانسان الا ما سعا، چې انسان ته هغه څه ملاویږي څه دپاره دی کوشش کوي. نو زموږ کوشش بطور مسلمان ټول ناول به موږ ادا ګورو چې کوم کاروبار، کوم روزګار، کوم وسیله موږ لټوو، آیا دغه وسیله، دغه روزګار، دغه کاروبار حلال دی که حرام دی. زموږ ډېر نوجوانان داسې دي قدردانو چې هغې شارټ کټ پسې کوشش کوي، هغې کوشش کوي چې لږ وخت کې زه ښه شم، لږ وخت کې مالا گاډی راشي، لږ وخت کې زما تنخواه غټه شي، لږ وخت کې ماته ډېر سهولیات ملو شي. د شارټ کټ په حصول کې قدردانو نن په معاشره کې داسې غلط خلک شته چې هغې د آنلاین کاروبار، آنلاین روزګار په نوم باندې خلکو نه پیسې واخلي او هغې ته ډېر غټ منافع لالچ ورکوي چې تاسو ته به په لاکھ روپۍ باندې 2000 ماهانه ملاویږي، لاک پس به تاسو دومره غټه ګټه ملاویږي، دومره ګټه شي هغه ګټه ممکنه نه وي. نو قدردانو زموږ نوجوانان د آی خلکو په لاس باندې دوکه شي او خپل هغه پیسې چې کوم پیسې دي که حلال کاروبار په سم ځای باندې لګولې وي، نو هغې نه به ورته کمه ګټه راتله، خو هغه پیسې به حلال وي، هغه پیسې به دوی سره موجودې وي. هغه لږ پیسو باندې ډېر ګټې په لالچ کې هغه خپل شته پیسو نه قدردانو زموږ نوجوانان هغه خلاص شي. ډېر خلکو سره واقعات شوي زموږ په معاشره کې داسې جعلي کمپنۍ روتي وي چې هغې خلکو کاروبار، خلکو روزګار په نوم باندې خلکو نه پیسې واغستې چې موږ کاروبار کو، روزګار کو، خو د هغې کاروبار، روزګار هغې یو دھوکه وه او دھوکې باندې خلکو پیسې واغستې، بیا وتښتېدل او خلک د ټول عمر د خپل جمع پونجی نه، د خپل چې کوم سیوینګز و، خپل بچت و، خپل سرمایه وه، هغه نه خلاص شو. نو قدردانو نوجوانانو ته خواست دی چې شارټ کټ پسې کوشش مه کوئ، شارټ کټ دا ښه لاره نه یي قدردانو. محنت وکې، کوشش وکې، منډه تړ ووهئ، مسلسل محنت نه روغ سوچې کله یو شیز انسان ته حاصل شي قدردانو، هغه شیز سالډ وي، هغه شیز مضبوط وي. محنت نه روستو قدردانو کوم یو شیز حاصل شي د هغې قدر هم ډیر وي. نو قدردانو ټول ناول خو به موږ مهنګایي بې روزګارۍ کې مقابلې دپاره به خپل ځان نه سستی وباسو قدردانو، سستی به نوجوان دان نه وباسي، ځوانان به دان نه سستی لرې کړي، محنت کوشش به شروع کړي. په یو تنخواه باندې د هغې ګزاره نه کیږي قدردانو، پارټ ټایم جاب دې شروع کړي، پارټ ټایم کار دې شروع کړي قدردانو. زموږ په معاشره کې فری لانسنګ ډېر ښایسته کار شروع دی. زموږ نوجوانان دې مختلف سکلز زده کړي، مختلف داسې کارونه دې زده کړي چې د هغې په عالمی منډې کې، ټوله دنیا کې د هغې اهمیت وي، د هغې ضرورت وي. نو قدردانو فری لانسنګ په ذریعه باندې هم خپل هنر باندې د ځان لپاره حلال پیسې ګټلی شي. قدردانو زموږ ځوانانو ته نوې نوې لارې کتل پکار دي چې نوې لارې شي، کوم نن زبانه د حلال لارې دي، هغه حلال لارې هم زده کړي. که یو کسب باندې د هغې ضروریات نه پوره کیږي، دویم هم ځان له مخه وګوري. یاد ساتئ چې انسان کوشش کوي، الله جل شانه مخه برابروي، انسان اراده وکړي او منډې تړې هلې ځلې شروع کړي، نو الله جل شانه هغې دپاره مخه برابروي. نو دا زموږ ذمهواري ده چې موږ رب ذوالجلال په بارګاه کې لاسونه هم پورته کړو، دعاګانې هم وغواړو، رب ته سوال هم وکړو چې باری تعالی زما مدد وکې، او ورسره ورسره بیا خپل ځان سستی لري کړو او قدردانو منډې تړې شروع کړو. ځوانې دا وخت د ګټلو دی قدردانو، دا د وخت د منډو تړلو دی. دغه وخت کې انسان له پکار دی چې خپل راتلونکي ژوند دپاره خپل ځان ته، خپل بچو ته، خپل مور او پلار ته سهولیات برابر کړي. که مهنګایي ده قدردانو، نو یاد ساتئ رب ذوالجلال مهربانه دی،
رب ذوالجلال مهربان د خپل بندگانو باندې چې انسان مهنت کی کوشش کی اضافي کار کی اضافي منډه تلوخی نو رب ذوالجلال ورلا رزق هم ډیر ورکی. دویم خبره قدردانو چې زموږ ډیر نوجوانان هغه کوشش کوي چې ماته غټه تنخواه نوکری ملو شي ماته یو غټ کاروبار شروع شي نو دغه نیت او تم باندې دوی بے روزگار وي او مهنګای کې بیا دغه ژوند ګران شي چې کله هغه قدردان او غټه نوکری پسې کوشش کوي وړه نوکری وته ملاویږي نو غټه نوکری په تم باندې وړه نوکری ته غاړه نه کوي د غټ کاروبار په تمه باندې وړوکی کاروبار نه شروع نه کوي. یاد ساتئ قدردانو دا خبره ذهن کې کینه وه چې گنتی سے شروع کی قدردانو صفر نه شروع کی صفر نه خبره مخکې ځي. قدردانو خپل موضوع باندې خبره جاری ساتو لایف کال واخلو. السلام علیکم. سو کو دکم دینا دغه نه کوم جی کروڑ نه جی خور سو ویل غواړم دا غواړم چې زما خپل شو از شو دې دلم ټول په 11000 لینک او زمرا خپل کار نه کینې نه یی د دې لپاره راته سو وظیفه کوي چې دا کوم چې زه را وګرځې کم ګرځې دې نشم. صحیح شو خور تاسو ډیره شکریا ډیره مننه تاسو کول او تاسو پروگرام ګوره زموږ کوشش به شي ان شاء الله تاسو ته پروگرام کې جواب درکو. نو قدردانو چې کله یو انسان ته غټه نوکری غټ کاروبار د هغې اسباب او مخ نه برابرېږي نو وړوکي نوکری او وړوکي کاروبار نه مخ نه یې ګرځول پکار. یاد ساتئ گنتی سے شروع کی قدردانو صفر نه شروع کیږي ورو ورو بیا برځي د اوچت منزل ته رسېدو دپاره قدردانو د اول ګراؤنډ فلور په اول پوڼی باندې خپه کېښودل ضروری دي. انسان چې ورو ورو برځي نو قدردانو ډېر لرې پورې ورسي اور یو قدردانو انګلش یو متل هم دی سلو رائزنګ از د بیسټ چې انسان رو روزی قدردانو ډېر لرې پورې ورسي. نو کوشش دا پکار دی چې مونږه که وړه نوکری هم ملاویږي دیته وړه نه یې قتل پکار دیته په دې نیت باندې قتل پکار دی چې دا مال رب ذوالجلال د رزق یو لاره کله وکړه ماته رب ذوالجلال د رزق یو مخه کله وکړه هغې کې خپل محنت کوشش پکار دی چې صرف جیب خرچه هم هلته نه روزي. نو قدردانو نش نه دا بیا هم ښه دی او چې کله بیا هغې نه ښه نوکری ملو شي نو قدردانو بیا هغه نوکری پرېښودل پکار دی. یو ډیره اهمه خبره او ډیره لویه غلطي چې زموږ بعضې نوجوانان نه وشي چې قدردانو کوم ځای کې د هغې تنخواه کمه وي کوم ځای کې د هغې ضرورت نه پوره کیږي نو هغې دا نوکری د بل نوکری نه مخکې پرېږدي چې دلته کې زما کار نه برابرېږي دلته کې کار ډیر د تنخواه کمه ده نو هغه شته نوکری چې کوم ته ملو وي هغه هم دوی پرېږدي نو د هغې نقصان دا وشي قدردانو چې دا نوکری د رزق دا لاره دا د رب ذوالجلال یو نعمت دی د رب ذوالجلال د نعمت ناشکری نه کول پکار چې کله انسان بغیر د یو وجه نه بغیر د یو حاجت نه اسې یو نوکری پرېږدي قدردانو نوکری ختمه کی نو دا د الله لشانه د نعمت یو بې قدري ده. حکم انسان چې د الله جل شانه نعمت بے قدری کی قدردانو نو یاد ساتئ هغه نه بیا نعمت هغه سره کیږي نو داسې ځوانان چې هغې بغیر د څه شرعي وجه نه هغې د بغیر د شرعي عذر نه هسې نوکری پرېږدي نو قدردانو دغه شان د خلک مونږ لیدلی چې بیا ډېر وخت پورې بې روزګاره وي. موضوع باندې مې خبرې جاری ساتو لایف کال واخلو. السلام علیکم. څوک حکم دینا خبرې کوم شمرود خبرې کوم جی جی روز جمرود روز ویل غواړی ستاسو کال مونږ ته صحیح ملونه شو غالباً ستاسو کال ډسکنیکټ شو. قدردانو کله هم تاسو کال کوئ نو یو مهرباني کوئ چې تاسو د خپل ټی وی آواز بند ساتئ مونږ سره ډایرکټ کال باندې راځئ او کوم ځای کې ستاسو سیګنل پوره وي قدردانو خپل موبایل کې ګوره چې کوم ځای کې سیګنل پوره وي نو هغه د مونږ سره لایف کال باندې راځي ستاسو آواز به هم مونږ ته صفا راځي ستاسو خبره به هم مونږ ته صفا راځي ستاسو خرچه هم وشي او ستاسو هغه خبره مونږ ته رونه رسي نو مونږ په دې خبره باندې خفه کیږو چې ستاسو خرچه وشوه او هغه مقصد سرته ونه رسېدو. نو قدردانو تاسو بیا هم کال کولی شئ دا ستاسو پروګرام دی مونږ تاسو دپاره راغلي یو کال ډراپ شي قدردانو تاسو بیا هم ملاولی شئ مونږ تاسو دپاره ناست یو ستاسو دا خبره مونږ دپاره قیمتي ده او بعض اوقات قدردانو ستاسو دغې پوښتنې د وجه نه زموږ ډېر کتونکو ته د علم یو خبره د زده کړې یو خبره ورسي نو هغې د وجه نه قدردانو ستاسو هم ثواب کیږي چې ستاسو د وجه نه دا خبره خلکو مخې ته راغله هغې جواب هغې ته ملو شو هغې ته دین یو خبره ورسېده نو ستاسو به هم په هغې کې ثواب وشي. قدردانو مهنګایي کې چې کله انسان ماضی ته وګوري د صحابه کرامو دور ته وګوري د خلفای راشدین او چې کوم اسلام اولین دور حکومت او قدردانو هغه وخت کې هم مهنګایي راغلې ده هغه وخت کې هم مهنګایي شوې ده خو یاد ساتئ قدردانو د مهنګایي ټول نه بهترین طریقه دا ده چې انسان د غیر ضروري اخراجات هغه خپل ختم کړي
چې کوم خبرو ضرورت نشته، کوم خبرو ډیر حاجت نشته، هغه خرچې خپل کمی کی، نو قدردانو ډیر حد پورې انسان خپل پیسې بچت کولی شي او د خپل ضرورتو باندې هغه پیسې لګولی شي. د کوم اخراجاتو ضرورت نشته، د کوم اشیاو ضرورت نشته، قدردانو انسان هغه کنټرول کی، نو ډیر حد پورې د خپل پیسې بچت کولی شي او د مهنګای مقابله کولی شي. هر انسان د قدردانو چې مهنګای سره مقابله کی، داغه د پاره یو مفید لار ادا ده چې دې څه څومره هم روز کې خرچه کوي، په هفته کې خرچه کوي، کله هم دې څه پیسې خرچ کوي، دې ځان سره اولی کی چې نن ما په دې ځای کې دومره پیسې ولګولې، دې ځای کې دومره پیسې ولګولې، میاشت پس دو میاشتې پس په هغه خرچو باندې نظر واچي چې ما کوم ځای کې پیسې لګولې دي او دغه پیسې زه بچت کولی شم او د دې لګولو ضرورت نو. نو چې کله انسان قدردانو د خپل اخراجاتو اندازه ولګي، نو بیا دته مهنګای سره مقابله اسانه شي. لایف کال واخلو. السلام علیکم. څوک ته کوم نه قدردانو کال ډراپ شو، دا پروګرام ستاسو دی، تاسو بیا هم کال ملاول شي، بیا به موږ کال اخلو. قدردانو د اخراجات کنټرول کول دا د مهنګای سره مقابلې یو لویه طریقه ده. قدردانو چې څومره هم تاسو خرچه کوئ، هغه اولی کې او بیا په هغې باندې نظر واچوئ چې کوم خرچې ډیر حاجت نه وي، ډیر ضرورت نه وي، نو بیا دپاره هغې خرچې نه ځان وساتئ. نو تاسو به اندازه وچی چې ډیر خرچې هغه اضافي وي، د هغې ضرورت نه وي. که انسان هغه خرچه ونه کړي، نو بیا هم د هغه ژوند پکې تیریږي. نو دې سره هم قدردانو دې د مهنګای سره مقابله کولی شي. صحابه کرامو اور دغه شانته د امت مسلمه کله هم مهنګای سره مقابله کړی دی، نو هغه یو طریقه قدردانو هغه سادګي ده. چې کله انسان ساده ژوند تیری، نو قدردانو ډیر حد پورې دغه مسائل هغه ختم وي. فیشن او بلا ضرورت خرچې قدردانو انسان له تکلیف ورکوي. خپل موضوع باندې خبرې جاری ساتو. قدردانو وخت شو د وړو کې دمه دمه اخلو، دمه نه وروسته بیا ملاویږو. ګران کتونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قدردانو پروگرام ته یو ځل بیا هر کله پروگرام غوړې ساسو په خدمت کې. د مهنګای او بے روزګارۍ په دې وخت کې اسلامي تعلیمات څه دي، دغه حالات کې موږ له څه کول پکار دي، دغه حالات سره مقابله څنګه پکار ده، د مشکلاتو نه خلاصې لار څه ده. قدردانو دغه موضوع باندې موږ پروگرام روړې دي. ډېر اهم خبرې دي قدردانو، ستاسو د ګټې خبرې دي. دا خبرې زده کې بل ته هم وښیه قدردانو، ستاسو به هم ګټه وشي، دغې به هم ګټه وشي. یاد ساتئ قدردانو، د الله جل شانو قرآن پاک کې موږ سره یو وعده کړې ده چې کله یو انسان الله جل شانو په بارگاه کې د خپل ګناهونو معافی غواړي، توبه وباسي د ګناهونو نه، نو الله جل شانو وعده کړې ده، یمددکم باموال و بنین، چې زه به ستاسو سره مدد وکړم په مال سره او په بچو سره، زامنو سره. نو شکل انسان الله جل شانو په بارگاه کې استغفار وی، الله جل شانو خپل گناهونو معافی غواړي، د خپل گناهونو اقرار وکي او بیا توبه وباسي، الله جل شانو دغه انسان سره مدد کوي. قدردانو یاد ساتئ چې دوم ډیر مسائل، دوم ډیر تکلیفونه، دوم د گناهونو وجه ده، گناهونو د وجه باندې الله جل شانو رحمت انسان نه لري شي او انسان باندې مشکلات او تکالیف راځي. نو مهنګای به او بے روزګار په دې وخت کې قدردانو موږ له کثرت سره رب ذوالجلال طرف ته متوجه کېدل پکار دي، رب ذوالجلال نه خپل گناهونو توبه وباسل پکار دي، معافي غوښتل پکار دي، استغفار ویل پکار دي. قدردانو کم از کم سل پیرا روز کې استغفار ویل پکار دي. استغفر الله ربی من کل ذنب واتوب الیه، دغه ترجمه او مقصد هم زده کول پکار دي. هغه مقصد او ترجمه ذهن کې وي او بیا انسان الله جل شانو ته دا خبره عرض کی، نو قدردانو دغه دعا کې په دغه وظیفه کې اثر پیدا شي. نو الله جل شانو نه خپل مسائل، خپل مشکلات د خلاصې او د ختمولو یو لار قدردانو هغه دا هم ده چې موږ و تاسو رب ذوالجلال طرف ته متوجه شو، خپل ګناهونو معافي وغواړو. رب ذوالجلال قرآن مجید کې ارشاد فرمایي، ظاهر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، په اوچه باندې او په لمده باندې کوم ځای کې هم فساد راځي، روانه راځي، دا د خلکو د اعمالو د وجه نه راځي. نو قدردانو د اعمالو د وجه نه موږ دغه مشکلات او تکالیف راغلي دي، موږ له کثرت سره رب ذوالجلال طرف ته متوجه کېدل پکار دي. دا د دې مهنګای او دغه وخت کې زموږ د مشکلات خلاصېدو یو لاره ده. دویم قدردانو، چې کله موږ اسلامي تاریخ ته وګورو، آقای کریم علیہ الصلوۃ والسلام مبارک چې کله د مکه مکرمه نه مدینه منورې ته هجرت وکړو، نو صحابه کرام خپل مال، دولت، جائیداد هر څه په مکه مکرمه کې پریښي وو او هغوی صرف ځان چې دی هغه مدینه منورې ته رو رسولو، هر څه په مدینه منوره کې هغوی سره موجود و، خو جائیداد وغیرہ نو قدردانو، د هغوی جائیداد هر څه هغه په مکه مکرمه کې پاتې شي وو. انصار صحابه کرام سره هر څه موجود و اور مهاجرین صحابه کرام سره هیڅ هم نو،
آقای کریم علیه السلام صحابه کرام په منځ کې مواخات رور ولی یو معاهده وکړله چې کوم انصار صحابي سره ځمکه وه هغې سره کور و هغې سره جایداد و هغې کې ورسره دغه مهاجر صحابي رور جوړ کو انصار صحابه کرامو د خپل مهاجرین صحابه کرامو مرسته او تعاون ورسره وکړو. نن هم قدردانو زموږ په معاشره کې کومه مهنګایي بېروزګاري ده زموږ خاندانونو له پکار دی خاندان مشر له پکار دی چې خپل کشرانو په منځ کې تعاون هغه فضا قائم کړي. یو مالداره یو صاحب حیثیت مشر له پکار دی چې خپل کشر سره تعاون وکړي. یو بېروزګاره او مهنګایي کې چې کوم انسان ګیر دی نو قدردانو خاندان کسان له پکار دی چې هغې سره مرسته وکړي تعاون وکړي. د هغې یوه لاره قدردانو اسلام د زکات هم مقرر کړی د زکات ټول ناول په خپل خاندان کې ضرورتمند له حاجتمند له ورکول پکار دی. او بیا قدردانو صدقه او خیرات چې کله انسان کوي نو په خپل خاندان نه شروع کړي. چې کله مونږ په دې مهنګایۍ او بېروزګارۍ په دغه وخت کې د خپل بېروزګار ورور سره یا د چا د مهنګایۍ د وجه نه هغوی ضروریات نه پوره کیږي هغوی مشکلاتو کې دي هغې وروڼو خویندو سره مونږ تعاون وکړو قدردانو یاد ساتئ د الله جل شانه د رحمت د حاصلولو لاره به هم ځان ته برابر کړو او ورسره ورسره د هغې ورور سره مدد او د مرستې هغه ثواب به هم وګټو. حدیث پاک راضی آقای کریم علیہ الصلوۃ والسلام بارہ فرمائی چې والله فی عون العبد الله جل شانه آغ بندہ سره مدد کئ ما کان العبد فی عون اخیه چې کوم بندہ د خپل رور سره مدد کئ. نو کوم انسان چې د بل رور سره د خپل مسلمان رور سره خپل گاونډی سره یو انسان سره مدد کئ نو الله جل شانه آغ انسان سره مدد کئ. نو د بل سره مدد کول د بل سره خیګړه کول د بل سره تعاون کول بل سره منډه تړه وهل قدردانو دا د هغه سره هم خیګړه ده خو هغې نه زیات د خپل ځان سره خیګړه ده. یو انسان چې بل سره ښه کوي نو ځان سره ښه کوي بل سره چې څومره ښه کوي هغې نه زیات ځان سره ښه کوي. نو اسلام موږ له دې خبرې تعلیم راکړی دی چې موږ به د ضرورتمند حاجتمند سړي سره مدد کوو. نو نن یو انسان بېروزګاره دی یا د هغه کاروبار خراب شو یا نوکری لاړه نو قدردانو کوشش دا پکار ده چې دغه وخت کې د خپل ګاونډیانو سره خپل خاندان کې خپل خپلوانو سره خپل وروڼو خویندو سره خپل ورېرونو سره خپل خورینو سره خپل خپلوانو سره مدد کول پکار دی. الله جل شانه قادر ذات چې نن تاسو هغوی سره مدد کوي الله جل شانه به ستاسو روزګار کې کاروبار کې برکت واچي. او څوک چې د بل سره مرسته کوي قدردانو الله جل شانه هغوی سره مرسته کوي. دا ډېر لوی فضیلت دی دا ډېر لوی خوشخبری ده چې کوم انسان د بل انسان سره مدد کوي الله جل شانه د هغه سره مدد کوي. نو د الله جل شانه د مدد حاصلولو آسانه لاره دا ده قدردانو چې مونږ د بل انسان سره خپل وس مطابق مدد شروع کړو. قدردانو زموږ تاجران وروڼو ته هم دا خواست دی چې تاجران وروڼه چې کله یو شیز ګران شي اور هغې ته هغه شیز ارزان ملو شي وي نو قدردانو کوشش دا پکار دی چې دې نه کم قیمت باندې چې دې ته ملو شو نو هغه وخت کې هم دې ته پکې ګټه ملاوې ده. دې چې په کم قیمت باندې هغه شیز خرڅولو په هغې کې هم د هغې ګټه کوله هغې کې هم د هغې نقصان نو اوس چې د هغې قیمت ګران شو او دې ته په زوړ قیمت باندې یو سودا را رسېدلې ده نو هغه زړه سودا په زوړ قیمت باندې خرڅول پکار دي. په دې نیت او اراده باندې چې دا زما د خپل ګاهک سره د خپل کسټمر سره د خپل علاقې خلکو سره د خپل ګیر چاپیر انسانانو سره یو مرسته ده یو تعاون دی چې کوم تاجر د خلکو سره خیر خیګړه کوي یاد ساتئ قدردانو د هغې تاجر کاروبار نه خرابیږي هغې تاجر باندې مشکلات او تکالیف نه راځي الله جل شانه مرسته کوي الله جل شانه مدد کوي. او کوم تاجر هغه صرف او صرف دا غرض وي چې زه ډېر نه ډېر پیسې جمع کوم اگر چې بل انسان ته نقصان ورسي تاوان ورسي نو قدردانو دغه شان تاجر وقتی طور باندې هم پیسې جمع کړي خو راتلونکي وخت کې هغه انسان ته ډېر مشکلات او تکالیف پیښیږي. نو موږ له د تاجران له هم پکار دي قدردانو شي کوشش دا وکړو چې مناسب ګټه وکړو مناسب منافع وکړو او د بل انسان د خیر خیګړې دپاره بېروزګارۍ په دغه وخت کې مهنګایۍ په دغه وخت کې تاجران وروڼو ته هم خواست دی چې کم ګټه باندې هغه شیز خرڅ کړي خپله ګټه کم وکړي د دنیا ګټه کم وکړه خو د حقیقت کې د آخرت لویه ګټه وکړله. دنیا د ګټه په دنیا کې پاتې کیږي قدردانو د آخرت اکاونټ دپاره هم محنت پکار دی هلته هم اکاونټ او هلته هم بیلنس جوړول پکار دی. نو شکره انسان لږه ګټه دلته وکړي قدردانو نو یاد ساتئ د آخرت لویه ګټه ځان ته وکړله الله جل شانه دغه شان تاجرانو مدد کوي. بیا قدردانو شکره مونږ معاشره کې وګورو نو بعض اوقات یو کس نوکرۍ باندې چې کله نوکری کوي کار روزګار کوي نو نوکری دا یو داسې ذریعه روزګار دی چې پای کې هر وخت خطره وي
چې کله مشر ته نه خپه شو دفتر هغه مشر یاد هغې چې کوم انډسټري کومه کارخانه کومه کمپنۍ کې دی کار کوي نو هغه مشر ته نه خپه چې نوکرۍ په خطره کې وي نو ځکه زموږ نوجوانانو زموږ ځوانانو ته پکار ده چې نوکرۍ د یو نه زیات ذرایع ځان ته برابر کړي صرف یو ذریعہ ځان ته رزق دپاره یو ذریعہ روزګار ځان له نه جوړول پکار یو هنر هم زده کول پکار دی نوکری هر وخت خطره کې وي خو چې کله نوکری لاړه شي او هنر په لاس کې وي نو قدردانو مشهوره خبره ده چې هنرمند سړی د لوګې نه مري هنرمند سړی سره چې کله هنر په لاس کې وي چې یو ځای نه هغه پاتې شي نو بل ځای کې هغه ته روزګار ملو شي بل ځای ته هغې ته مخه برابر شي نو زموږ نوجوانانو له پکار دی چې تعلیم چې کله کوي نو قدردانو هنر به سره زده کړي صرف تعلیم نه تعلیم سره سره یو هنر هم زده کړي هغه هنر چې پایي کې د دې دلچسپي وي چې نوکری هر کله تلی شي قدردانو هو هنر انسان سره وي هنر انسان نه ځي هنر هر وخت انسان سره په لاس کې وي چې کله انسان هنر زده کوي قدردانو نو هنر د هر وخت په لاس کې وي هر وخت د ذریعہ روزګار په لاس کې ده قدردانو خپل موضوع باندې به هم خبرې جاري ساتو قدردانو پروګرام موږ روړې ساتو په خدمت کې مهنګایي او بې روزګار په دې عالم کې اسلامي تعلیمات څخه دې موږ وسکو سب نکو قدردانو شکل موږ اسلامي تاریخ باندې نظر واچو نو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک په دور کې هم داسې وخت راغلو چې هغه وخت کې قحط او هغه وخت کې بارانونه کم وو او د خراس کاک اشیاء او قلت پیدا شوی وو تاریخ لیکلي قدردانو چې حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ هغې یو مال تجارت د بهر نه رالو اوښانو باندې ډېر لوی خراس کاک هغه اشیاء مدینه منورې ته رالو ډیر تاجران د مدینه منورې په دې نیت باندې حضرت عثمان غنی صاحب لرالو چې موږ مدینه دغه مارې تجارت واخلو خوراک سکاک دغه اشیا واخلو او بیا به په مدینه منوره کې غریبانانو باندې ضرورتمندو باندې حاجتمندو باندې د الله د رضا دپاره دا صدقه کو خیرات وکو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک خپل ماحول نه خپل حالات نه خبرو چې خلکو ته د خوراک سکاک د اشیا ضرورت دی سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غوښتلې نو په نفع باندې دغه مال تجارت به خرڅ کړی وي او پیسې به ګټلې وي خو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ هغه راغري تاجرانو هغه پیشکش او د هغې چې کومه مطالبه کړې وه چې موږ باندې دغه مال تجارت په ګټه باندې خرڅ کړي حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ هغې نه انکار وکړو او په خپله هغه ټول خراس کاک هغه شیا هغه په غریبانو باندې تقسیم کړل نو قدردانو شکل موږ اسلامي تعلیمات ته وګورو نو مخکې هم داسې حالات راغلي دي اور دا تاریخ انسانیت کې لږ وخت پس داسې حالات راځي نو موږ له پکار دي چې چال الله جل شانه مال او دولت ورکړي دي دغه خلک دي د غریبانو او ضرورتمندو دغه وخت کې خیال وساتي کم خلک د مهنګای د وجه نه تنگ دي دغه خیال وساتي کا په خاندان کې وي کا په محله کې وي کا په تعلقاتو کې وي قدردانو داسې خلک دي معلوماتو کې او هغه خلکو ته په عزت سره په ستر پرده کې هغې خیال وساتي قدردانو د هغې د عزت نفس هم خیال وساتي د هغې عزت نفس سره د هغې مدد وکړي قدردانو پروګرام به جاری وي وخت شوی د وړو کوند کې دمې ته ځو دمې نه وروسته بیا ملاویږو ګران کتونکو پروګرام ته یو ځل بیا هرکلی قدردانو پروګرام موږ روړې ساسو په خدمت کې مهنګایي او بے روزګاری په دې وخت کې اسلامي تعلیمات څه دي دغه حالاتو سره به موږ څنګه مقابله کړو قدردانو موږ ته وختي زموږ یو خور لایف کال کړو او هغې د عبدالله ماشوم دپاره چې هغه سوځېدلې دی د هغې دپاره وظیفه غوښتې وه قدردانو دغې خوست ته خواست دی چې د الله جل شانو نامه نامي اسم ګرامي یا سلام مو سل پر اوی اور داغ زخم ماندے دم آچی اللہ جل شانہ و معشوم تا صحت ور کی گران کتن کو پروگرام کا ساتھ اور سے دو قدردانو پروگرام کا ساتھ خدمت کے روڑ لو قدردانو راتن کے پروگرام پر تاس میں اجازت واڑو انشاءاللہ العزیز بل پروگرام کے بل مدوسر بیا ملاقات کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ